بسم الله الرحمن الرحیم یاک نعبدو و یاک نستعین. درنو لیدونکو سلامونه، نیکی هیرې، وخت مو بخیر. نن بیا هم زه ډاکټر وریا ستاسو په خدمت کې. نن په دې سیګمنټ کې غواړم د هایپوتایرویدیزم یا کمکاري غدې تایرایډ پاکل له تاسو سره خبرې وکړم. زما د معاینه خانې ادرس ده مارکیټ مکوریانې اول رشاد درملتون ته پس له 3 بجو مراجعه وکړئ، هلته زه ستاسو په خدمت کې یم. زما د واټساپ او سیم کارت شمیره ده 0 8 0 0 8 10. ښه، تر ټولو د مخې غواړم د کمکاري غدې تایرایډ پاکله یو څه معلومات درکړم. راځئ چې وګورو هایپوتایرویدیزم څه ته ویل کیږي. کله چې تایرایډ غده د نارمل کچې څخه کم هورمون تولید کړي، دغه هلته کمکاري غدې تایرایډ چې طبي اصطلاح کې موږ ورته هایپوتایرویدیزم وایو. هایپوتایرویدیزم په زنانو کې نسبت د نارینهو څخه 3 برابره زیات لیدل کیږي. ګورئ، کچیرې ماشوم په ماشومتوب کې غدې تایرایډ کار ونه کړي، نشونمو نه کوي او یو حالت په نامه د ډوارفیزم منځته راځي، قد به یې ټیټي. د دې تر څنګه کچیرې یو ماشوم له موره پیدا شي او غدې تایرایډ فعالیت ونه کړي، یعنی کانجینیټل هایپوتایرویدیزم ولري، نو دغسې یو حالت منځته راځي چې دغه حالت ته موږ کریټینیزم وایو. تاسو باتمن سوال کوي چې ډاکټر صاحب کریټینیزم کوم حالت ته وایي. کریټینیزم هغه حالت ته ویل کیږي چې ماشوم د فکري او عقلي لحاظه معیوبه ده، نشونما هم نه لري او د هډوکو رشد هم منظم نه ده. ښه، اوس غواړم په دې خبرې وکړم، که چیرې یو څوک هایپوتایرویدیزم ولري کومې نښې او نښانې لري. ګورئ، ما معتبره کتابونو څخه دغه نښې او نښانې تاسو سره جمع کړي. سیګمنټ تر پایه وګورئ او زما د یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ، مننه. لومړی، د غدې تایرایډ هورمون کموالی سره کولی سي غم او افسردګي منځته راولي یا منځته راسي. دویم، هغه ماشومان چې کمبود د هورمون د غدې تایرایډ سره مخامخ دي، دوی ته کیدای سي زیړی تکلیف منځته راسي چې د پوستکي رنګ او د سترګو سپین ګاټي د سترګو سپینواله به هم زیړ رنګي. دریم، د تایرایډ غدې هورمون کمبود سره سوخت او ساز پروسه ټکنی کیږي، همدا ده چې وزن اخلي. ګورئ، په هایپر تایرویدیزم کې لاغري یا ډنګرواله یا د وزن لاسه ورکولو موضوع مخته راتله، مګر په هایپوتایرویدیزم کې وزن ډیریږي. څلورم، د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره د هضم پروسه ټکنی کیږي، زنډنی کیږي، همدا ده چې ورسره نفوبات یا فلش لنس په خېټه کې نفوبات منځته راځي. پنځم شماره، د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره د هضم پروسه زنډنی کیږي، ټکنی کیږي. مریض داسې شکایت کوي، وایي ډاکټر صاحب زم سره دلم مې سوزه، وایي دغه جای مې سوزي. شپږمه شمېره، د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره د پوستکي وچوالی یا د پوستکي کې لکې پیدا کیږي. اوومه شمره، د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره د حافظې او فکري مشکلات منځته راځي، دقیق نسی کولی چې دغه حافظه او تمرکز باندې فوکس وکړي او منفی اغیزې پې کوي. اتمه شماره، د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره د عضلاتو تحرکیت کمیږي، خستګي منځته راځي. مریض شکایت کوي، وایي ډاکټر صاحب زه مدام خسته یم. نهمه شماره، د تایرایډ هورمون کموالی سره نوراپاتي منځته راځي. عصبي رګونه پیام یا انګیزه نسي کولی سم انتقال کړي، اختلال پکې منځته راځي. مریض شکایت کوي، وایي ډاکټر صاحب پښې مې ګرمې راځي او مرمرکې کوي، ستنې وهي. که تاسې چیرې متوجه شوي یاستئ، وایي پښې مې ستنې وهي، مرمرکې کوي. لسمه شمېره، د تایرایډ هورمون غدې کموالی سره کولیسترول په وینه کې لوړیږي، رګونه تنګیږي، نو ممکن د زړه حمله منځته راولي. کله چې د زړه رګونه تنګ سو، نو خامخا د زړه عملیاتو چانس ډیریږي.
یولسم شمیره کچری د تایرایډ غده هورمون کې کموالی منځ ته راسي په وینه کې کلسترول جګیږي همدغه کلسترول په کیسې صفرا کې یا په تریخه کې زیرمه کیږي کله چې زیرمه سوه ممکن په تریخه کې یا کیسې صفرا کې تیږه منځ ته راسي ښه راځو په دولسمې شمیرې باندې د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره د معدې او د کولمو حرکات کمیږي ممکن ورسره قبضیت منځ راسي کانسټیپیشن ګورئ په هایپر تایرویدیزم کې د معدې او کولمو حرکات ډیریدل سالات منځ راتله مګر دلته په دولسمه شماره کې په هایپو تایرویدیزم کې د معدې او کولمو حرکات کمیږي قبضیت یا کانسټیپیشن منځ راځي دیارلسمه شمیره د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره په زنانو کې میاشتنی مرضۍ غیر منظمه کیږي په طریق کې ورته وایي قاعدګي غیر منظم څوارلسمه شمیره د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره جنسي اړیکې تمایل کمیږي پنځلسمه شمیره جنین سقط یا جنین له منځه ځي ماشوم په خېټه کې له منځه ځي شپاړسمه شمیره شدید خونریزي په میاشتنی مرضیو کې زنانو ته منځته راځي اولسمه داسې یو وزن بیخي ډیریږي وزن ډیریدل پکې منځته راځي اتلسمه شمیره د لاس او پښو بیسي منځته راځي نولسمه شمیره غږ خشن کیږي خشن غږ بلري داسې غږ به داسې دروند خشن غږ به وي شلمه شمیره مخکې د جایو کې به پړسوب منځته راځي په صورت کې به صورت به پف وي یعنی داسې پړسېدلی صورت به وي دا جایي نه به وي او که چیرې تاسو پام کړئ په هایپر تایرویدیزم کې سترګې راوتلې لوق لوق مګر په هایپو تایرویدیزم کې صورت به پف رقمي یوویشتمه شمیره د یخې هوا تحمل نه لري مګر په هایپر تایرویدیزم کې د ګرمۍ تحمل یې نه درلود دوویشتمه شمیره په غاړه کې پړسوب منځته راځي درویشتمه شمیره د تایرایډ غدې هورمون کموالی سره د زنه د ښځو یا د زنانو په تخمه گذاری باندې تاثیرات چي ممکن اختلال سره مواجه سي او کیدی سي باردار نه سي یا ماشوم پر هم کې ممکن ځای پر ځای نه سي څلورویشتمه شمیره د زړه ضربان کمیږي لهیره مولانی سی په هایپر تایرویدیزم کې د زړه ضربان ډیرې ده ټکی کارډی منځ ته راته مګر په هایپو تایرویدیزم کې د زړه ضربان کمیږي برادی کارډی منځ ته راځي پنځویشتمه شمیره سردردی شپږویشتمه شمیره د نوکانو ماتېدل اوویشتمه شمیره د مفاصلو پړسوب اتویشتمه شمیره فراموشي نهویشتمه شمیره د نفس تنګوالی دیرسمه شمیره ضعف په غوږو کې یعنی په غوږو کې درانی کیږي یو دیرسمه شمیره لاس او پښې ساړه وي ګورئ په هایپر تایرویدیزم کې جلد ګرم و وجود ګرم و لاس او پښې یخه خوله کوله مګر په هایپو تایرویدیزم کې لاس او پښې ساړه وي دیرسمه شمیره کیدای شي پلاس او پخې کې کارپل یا ټارسل ټنل سندروم منځ ته راشي درې دیرسمه شمیره ممکن د ویښتانو او د وجود ویښتانو یا د وروزو تویدل یا ریزش پکې منځ ته راشي څلور دیرسمه شمیره هغه میندې چې په خېټه کې ماشوم لري او د تایرایډ غدې هورمون کموالی لري ممکن د دوی دواړو ژوند د خطر سره مخامخ شي ممکن دوی ته د ماشوم په رشد کې مشکلات منځ ته راسي عقب ماندګي ذهني ممکن ماشوم ته منځ ته راسي مور د یخې هوا تحمل نه لري د عضلاتو شخوالی ورته منځ ته راځي بل اخره ممکن ماشوم تلف سي یا سقط سي یا بورشن ورکي نو ښه به دا وي هغه میندې چې خېټه کې ماشوم لري د خپل د غدې تایرایډ تکلیف لپاره چې د هورمون کموالی ده هایپوتایرویدیزم لري سیف دواګانې سته ده سیف د واو څخه دوی کولای شي استفاده وکړي نو دا پوره هغه معلومات ول چې د معتبر کتابونو څخه راجم سیول مننه.